په کابل کې د ملي امنیت ویلو رتبه سرشینه خبريال وي پاړې ټول چې د قرغې د ډلېز بریدون پترات کې ټول څلور وشت کسان وژل شوی چې 15 یا موګړي درې د وټل امنیت ساتونکو یو پولیس او 15 ځانمرګي طالبان دي په وژل شوو وګړو کې شجاع ماشومان هم شامل دي د سرشینه په وینا ټول ورس کسان ټپیان دي چې 15 سربیرن او 12 جوړ ټپونه اخیسته دي خو د ولسمشر کرزی له دفتر خبر شوی خبر پاړه د شمیره ډېر لږ بولي خبر پاړه کاری چې په دغه برید کې د هوټل درې تنه ساتونکو د پولیس یو ساتیری او څلور تنه ملکی وګړي وژل شوی دي همدارنګه د کورنیو چارو وزارت په خپل تازه خبره کړه خبر پاړه کې د وژل شوو کسانو شمیره 13 یادوي چې ورسه ملکی وګړي دي طالبانو د پیښې په اړه په غاړه اخیسته ده او وایي چې په دغه سیمه کې لوړ رتبه افغان او بهرني مېرمنو ته زیان اړولې دي طالبانو ویل زبیح الله مجاهد وایي چې دا سیمه ځکه تر برید لاندې راوستل چې د ده په وینا غیر شریعي کارونه ورته کېدل قرغه د کابل په لویدیز کې د پغمان ولسوالۍ مربوط د سیل او سیاحت ځای دی چې ګڼ ولسي وګړي د میلې لپاره ورځي او د جمعې په شپه تر بل هر وخت ګڼه ګوڼه ورکې زیاته وي.